د مهربان خدای پر سپیشلی نامه د کابل نیوز د نویدونکو السلام علیکم په دې هیله چې ښه وخت ولرې درنو نویدونکو نن په خبر او نظر کې غواړم پر اوسنۍ حالات باندې بحث ولرم هغه دا چې د نوي حکومت پر رامنځته کېدو سره او له هغه څخه مخکې هم په کمپاینونو په وخت کې د دوو مشرانو هغه د سر ټکي دا و چې لومړنی د دوی لومړیتوب به د سولې راوستل وي او د امنیت راوستل به وي د صلح خبرې کله چې حکومت هم رامنځته شو نو داسې ویل کېدل چې ډېر زر به د صلح خبرې راپیل شي خو تر ننه پورې د صلح خبرې نه دي پیل شوي هاخوا د انتخاباتو نه تر ننه پورې له یو کال نه څو ورځې هم تیریږي خو موږ بشپړ حکومت نه لرو زموږ وزارتونه اوس هم سرپرستان اداره کوي او له وزارتونو نه ورتیر زموږ ولایتونه هم سرپرستان اداره کوي د یو شمیر باورونه داری چې د ولسمشر او اجرایه رئیس ترمنځ اختلافاتو پر حکومت د خلکو باور راکم کړی دی د دې ترڅنګ همداراز ویل کېږي چې دغه اختلافات د دې سبب شوي دي چې له وسلوالو طالبانو سره د جګړې نوې انګیزه هم را پیدا شي له یوې خوا موږ د صلح د خبرو اترو د پیلېدو خبر کوو له بلې خوا څخه هره ورځ په کابل او یو شمیر نورو ولایتونو کې د چاودنو انتحاریانو او عملا د جګړې شاهدان یو منګه یو ډول دغه حالات کوم لور ته روان دي د خلکو باورونه څه دي او تعریفونه ترې څه دي هغه پوښتنې دي چې نن به پرواز کې له خپل ګران میلمه سره د ولسي جرګې پخوانی غړی او د روانو حالاتو شنونکي ښاغلي کبیر رنجبر صاحب سره دغه مسئله شریکې کړم ډاکټر صاحب هم ستاسو پوښتنو ته ځواب ورکړي او هم به معلومات له موږ تاسو سره شریکې ډاکټر صاحب سړی مشي ښه راغلاست ډېره مننه زه خپل احترامات تاسو ته ستاسو ډېر قدرمنو لیدونکو ته وړاندې کوم مننه کوم ډاکټر صاحب یو پوښتنه ما په مقدمه کې مطرح کړه تعریفونه له اوسني نظام څخه څه دي بې باورۍ لور ته روان یو که امید شته چې موږ دغه بې باوري انشاءالله چې پر باور باندې وړو اصلا خپل دا دولتونه په ټولو ملکونو کې یو ساختار لري یو جوړښت لري او هغه جوړښت د ټولو دولتونو هغه انواع په دنیا کې مشخص دي معلوم دي چې یو ریاستي نظام دی بل پارلماني نظام دی بل یو جمهوري دی یو پادشاهي دی یو امپراتوري دی لکه اوس چې په جاپان کې دی مختلف اشکال او انواع لري چې دغه اشکال او انواع خپل محتوا په اساسي قانون کې پیدا کی یعنی دغه ملکونو په اساسي قانون کې دی نظام تعریف شوی دی یو ملک نظام تعریف شوی او جوړښت دی چې دا سره کوم یو نظام دی موږ په ډېرې نیکمرغۍ بل ډېرو قانونو په لویې جرګې کې د دیالسو د دواتیوم کال دغه نظام په یو ملي وسیقې کې چې د اساسي قانون په نامه ده دا تسجیل کرام وست او هغه د ملاتړ د ټول ولس ملاتړ یې ځان سره واخیست او د همغه اساسي قانون پر بنا موږ ریاست جمهوریت انتخابات وکړو پارلمان ته انتخابات وکړو او دا دوه دورې سول د پارلمان او د ریاست جمهوریت درې وارې ټول ټاکنې وسولې یعنی ټول د موږ نظام د دغه اساسي قانون پر بنا جوړ شو نو په اساسي قانون کې ټول وظایف مشخص دي چې کوم اجرایه قوه کوم دندې لري او د اجرایه قوې په راس کې څوک دی قضایه قوه څه دندې لري او مقننه قوه د ټولو هغه صلاحیتونه جدا سوي تفکیک سوي او د یو ډیموکراتیک نظام بنسټیز اصل د درې ګونو قواو استقلال خپلواکي او بیلوالی دی تفکیک دی چې دوی نسي کولی چې یو د بل په کارو کې مداخله وکړي یو د بل صلاحیتونه غصب کړي هغه وخت کېدی چې دیکتاتوري منځته راځي او ډیموکراتیک نظام خپل هغه محتوا له لاسه ورکوي نو د موږ په دولت کې هم دغه جوړښت دی دولت د ساختار دی دولت ښه و که بدو تر دغه ټول ټاکنو پورې راوغځېده او د همدغه اساسي قانون پر بنا موږ بیا درېم وار انتخابات وکړ ټول ټاکنې وکړې دې لپاره چې خپل جمهور رئیس انتخاب کو او انتقال د قدرت وسي له پخواني رئیس جمهور نه نوي جمهور رئیس ته چې په هغه کې موږ ولیدل چې هلته شخړې پیدا شولې او شخړې که طبیعي وې که عمدي وې په هر شکل چې وې خو ستونزې ډېرې لویې ستونزې
خلق سنی چې دغه په پایله کې مداخله وسول دی متحده ایالاتو جانکیری راغی او هغه یو نسخه وتپله د افغانستان په خلکو او په دغه دوه لیډرانو باندې دا دوه لیډرانو لکه څنګه چې تاسو وویلې په خپل ټول ټاکنو په کمپاین کې دا ټټر واخه چې موږ به یو ښه حکومتداري منځته راوړو موږ به قانون حاکم وو موږ به سولې او امنیت لپاره ګړندي ګامونه اخلو او د خلکو د ژوند وضع ته به تغییر ورکوو په ډېره خواشینۍ تاسو هم دې ته ګوته ونیولی چې ډېر وخت تیر سو او موږ له ځایه نه سو خوځېدلی حتی زه ویلی سم ممکن تاسو ته تعجب اورئ چې لیک تر اوسه پورې نه دی شوی اصلا د پخواني دولت نه د پخواني حکومت نه نوي حکومت ته دغه انتقال د قدرت نه دی شوی یو جمهور رئیس تغییر خوړلی دی نه نوي په سلو کې اداره کټ پټ د کرزي اداره حاکمه ده په ټول ولایاتو او په مرکز کې نو دا لیک نه دی دا انتقال د قدرت نه دی او موږ شاهد دی هغه پخواني ادارو او ستونزې ستونزې هم څو وارې ډېرې سوي دي د دې لپاره چې هغه پخواني اداره چې په فساد کې غرق وه اوس پوهېږي چې دوی موقتي دي لکه تاسو چې وویلې په ولایاتو کې سرپرستان دي د همغه ادارې خلک دي پخواني په وزارتونو کې سرپرستان دي د همغه ادارې خلک دي ټول کټ مټ همغه اداره ده مګر یو بدوالی لري هغه دا دی چې دوی اوس قانونا په دې باندې مطمئن دي چې دوی موقتي دي او دوی له دغه حالت نه خورا ناوړې ګټې اخلي او په ولایاتو او په مرکز کې چور تالا او فساد څو وارې ډېر سوی دی څو وارې د کرزي ادارې نه او خلک تر پوزې راغلي دي ډېر خلک په زحمت دي د افغانستان خلک ډېر بدبخت خلک دي او ډېر هغه بدچانسه خلک دي چې دوی هیڅ وخت ښه ورځ ونه لیدله دوی په دې تمه وو چې دغه کمپاین کې دغه ادعا چې سوې ده او دوی رایه همدغه له خاطر ورکړې ده کوم وخت چې ډاکتر صاحب عبدالله وویلي چې زه قانون حاکمه وم او ښه اداره منځته راوړم فساد له منځه وړم ډاکتر صاحب اشرف غني ویلي چې تحول راوړم تغییر راوړم او ښه اداره او حاکمیت د قانون دا د ما لومړنۍ دنده ده او هیڅ افغان له هیڅ افغانه بهتر نه دی او هیڅ افغان له هیڅ افغانه کمتر نه دی موږ عملت وینو ډاکټر صاحب یعنی هر څه په شعار کې پاتې شو او بس حتی دا چې تاسو ویلي چې هیڅ پرمختګ مو نه ده کړی ولې زه دا جمله باید اضافه کړم چې حتی په ځینو مواردو کې موږ پر شا باندې روان یو امنیت تر سره بلې خرابېږي اقتصاد مو مخ په زور دی هر ورځ موږ د دې خبرونه اورو چې فلانکې فابریکا او فلانکې برخه کې موږ زیان لیدلی او دا تړل شوې ده اصلي علتونه د دغو ټولو ناخوالو څه دي آیا دا هغه ناخوالې دي چې هغه حکومت چې د ملي وحدت په نامه ده پر موږ باندې وتپل شو او د اساسي قانون له وثیقې څخه بهر یو څه په موږ باندې وتپل شو یو بله پوښتنه هم کوم چې هغه مسلکي پوښتنه ده غواړم چې ملت هم ځواب ووایي چې تاسو حقوقي هر خبر ته نظر ورکړي ځینې کسان دا وایي چې اوس د ملي مسائلو لپاره څنګه دغه حکومت و منل شو آیا توجیه کېدل شي چې موږ اساسي قانون تر پښو لاندې کړو او د ملي مسائلو لپاره څنګه موږ دا کار کړی په هیڅ ډول د ست ملي یو هغه یو حرکت یو بنسټ چې کې خودل سو په ډاګه ویلې سم چې موږ کوم وخت له قانون ووتلو وخت چې په خو وخویدله بیا ګړنګ تولېږي سل په سلو کې زمونږ په خو خویدله موږ هغه اساسي قانون هغه ملي وثیقه چې موږ په دیالس کالو کې دغه په چوکاټ کې روانو ما ویل چې له ستونزو سره سره روانو مګر بنیادی صدمه او ضرر زیان موږ ورته نه رسولې موږ دلته کټ مټ نظام ته تغییر ورک موږ اصلا ریاستی نظام باندې لاړې ټوکړلې او هغه له ریښې نه هغه ته تغییر ورکړه په دا سال کې چې د نظام تغییرېدل د اساسي قانون هغه د ملا ستنه ده تیر دی چې هغه که مات سي خلاص سو اصلا ته هغه اساسي قانون هغه اداره بیا مطلقا یو هغه د یو یو له منځه تللې یو اداره ده له همدې لپاره دی چې موږ اساسي قانون له چوکاټه ووتلو او ډېر بې درېغه ووتلو ولکه څنګه چې ما وویلې چې موږ ریاستي نظام
لمنځه یوړ او دلته په شکل کې صدارتي نظام راوسته په داسې حال کې چې زه ویلی سم د افغانستان خلک د دې شاهدي چې هیڅ چا دا صلاحیت نه درلود چې دا کار وکړي. نه کیری دا صلاحیت درلود، یو بیگانه سړی و. نه ډاکتر اشرف غنی احمدزي دا صلاحیت درلود او نه ډاکتر عبدالله عبدالله. دوی ته چا دا واک ورکړی و چې دوی دغسې یو سند امضا کړي؟ دوی انفرادي اشخاص و، حقوقي نگانه. دوی حتی حقوقي شخصیتونه نه و، دوی فزیکي شخصیتونه و. لکه ما او تا چې راسو یو شی امضا کړو او په خلک کې وتپو. دوی نه رئیس جمهور په هغه وخت کې چې دا سند امضا کړ او نه رئیس اجرایي و عبدالله عبدالله. زه په دې پوهېږم چې عبدالله عبدالله هم ډېر با شرفه او وطنپال شخصیت دی. ده هم ډېره ښه کړه لاره درلودله، د خپله باید نه ومنلې. که انتخاباتو کې تقلب شوی و، فکر داسې وکړو داسې یو لحظې لپاره چې رښتیا هم انتخابات ناروا انتخابات و. دی باید درېدلی و، ویلی و چې زه دغه نه منم ګرد سره، باید له سره انتخاب په طور د مثال له سره انتخابات وشي. مګر اساسي قانون باندې لاړو تو کول، اساسي قانون باندې پښې ایښودل، دوی قسم وخوړې دواړو انتقال د قدرت کې، دوی قسم وخوړ ټول دنیا د ده شاهد و چې موږ به دغه اساسي قانون مراتو. دوی خو هغه بنسټ دی اساسي قانون نه مراتوي او هغه پښو لاندې کوي. له همدې لپاره دی چې زه په دې عقیده یمه چې نه اشرف غني باید دا منلې وه چې د اساسي قانون له چوکاټه ووزي. نه ده، بهتره دا وه چې له سره انتخابات شي و. بهتره دا وه چې مثلا ډاکتر عبدالله عبدالله اپوزیسیون جوړ کړی و، ډېر قوي دی، نیکنامه پاتې کېده په افغانستان په تاریخ کې. اوس دواړه دواړه د افغانستان د خلکو په زینتونو کې وهل کېږي هره ورځ، هره ورځ. داسې نه ده چې عبدالله ته اخلاص دی او اشرف غني دلته هغه دی بدنامه سو، عبدالله ته اخلاص دی. دواړه مجن، دواړه ټیمونه ځان د افغانستان په تاریخ کې دوی ډېر لوی زیان ځانته ورسوو. ډاکټر صاحب، دلته یوه بله مهمه مسله هم رامنځته کېږي. د افغانستان اوسنیو شرایطو ته په پام سره آیا بل نظام کېدای شي ستونزې را هوارې کړي؟ موږ فکر وکړو چې پارلماني نظام مو غوره کړه یا هم صدارتي نظام مو غوره کړه، په دغسې شرایطو کې چې افغانستان کې لرو، چې قانون هره ورځ تر پښو لاندې کېږي، زه او ته او فلانګی هره ورځ کولای شو چې قانون تر پښو لاندې کړو، زورواکي زورګوي حاکمه ده نسبت پر قانون باندې، له ریاستي نظام نه یا ریاستي چوکاټ نه بهر، ستاسو په نظر کوم نظام کولای شي، کوم سیستم کولای شي چې بهتره اوس له ریاستي نظام؟ اصلا ډېر اضافه غواړم، زه هېڅ نه غواړم په دغه موضوع وغږېږم. حتی چې لپاره وغږېدل پرې ناروا دي، ولې موږ قانوني او د قانون پر بنا یو نظام لرو چې د اساسي قانون په چوکاټ کې جوړ شوی دی. دغه مسایلو باندې په لویې جرګې کې به غږېږو چې آیا کوم نظام ښه دی، ریاستي ښه دی که پارلماني، جمهوري ښه دی که امپراتوري، په طور د مثال که سلطنتي، هر خبر یا د نظام شکل. هغه یو لوی مهم اصل دی چې په اساسي قانون کې هغه باید خپله د خلکو هغه قانوني استازي بیا ډاکټر صاحب سره ویلی شي چې زموږ دوو ښاغلو چې عبدالله صاحب او اشرف غني ده، او تر څنګ یې د جانکیري په مرسته د لویې جرګې حالت تمثیل کا او یو ډول هر څه یې ومنل. منظور مې دا دی چې دوی هیڅ نوه صلاحیت نه درلوده، حتی عزت په جرأت او په ټول هغه مسؤلیت وایم په هر محکمې کې دا ثابتومه چې دواړو د موږ لویو شخصیتونو قانونی صلاحیت د دغسې امضا د دغسې سند نه لودله چې مخالف د اساسي قانوني. یوه اړیکه لرو ډاکټر صاحب. دا بابا او راجو صاحب علي احمد ورور موږ سره په لیکه کې. دا جی صاحب سړی مشه مهرباني. السلام علیکم جبران صاحب، تاسو ته ملمت او تاسو لیدونکو او اوریدونکو ته خوشاله ورځ غواړم. مننه کوم مهرباني جبران صاحب. انتقادونه خو موږ تاسو نه کوو، خو یو خبره چې جناب ډاکټر صاحب وکړه چې په قانون اساسي باندې لاړې تاسو نو دغه غټه خبره خو نور حقیقت هم ده، او زم نه غواړم دا خبره دلته درېږو، خو زه د حل په د موضوع د حل باره کې خپل نظر ورکوم. ډېر به واقعیت قانون اساسي باندې لاړې تاسو او پښو لاندې ځو، دنه خو اوړو اوس د حل لاره زه داسې وایم چې باید موږ ملت او موږ تاسو جناب جبران صاحب وخت ځای نه کړو. د موږ د افغانستان حالت ډېر خطرناک او ډېر خراب
حالت ته رسېدلی یعنې که یو وارې موږ ولوېدو جناب جبران صاحب موږ تاسو دا ملک به بیا په سل کالو پنځوس کالو به بیا به په دغسې په پښو ونه درېږي. اوس داسې یو خبره ده لکه کرزي صاحب همېشه ویلي چې د افغانستان داسې ده لکه یو زرین جام ما ډېر مشکل سره یو ځای ته رسولی. ما ته نن ښکارېږي چې نن هغه جام یو طرف نه د یو سړي په لاس کښې ده او بل طرف نه بل سړي په لاس کښې ده او دواړه کش کوي او دا جام ماتېږي او چې کله دا جام مات نو موږ به ډېر خرابه شو. اوس زما خواست دا ده چې جناب ډاکتر صاحب حقوقدان ده موږ هم انسانیانو بلې شي باندې پېږو چې کله په دې موږ به پېږو چې یاره دغه عمل د دوی غیر قانوني وو یعنې فردي شکل دوی تصمیم نیولی نو دا ملت باید دا اوس راپورته شي او که دا ملت دا اوس پورته نه شي دوی ته دا ونه وایي چې تاسو صحیح شئ یو بل نو بیا به موږ څه وخت ووایو ځکه چې موږ خرابې ته روان یو او دا غیر قانوني عمل تر څه وخته پورې به دوی کوي یعنې موږ که دوی ته څومره ګورو جناب جبران صاحب یو نقطه اضافه کول غواړم خدای وګزرانه هیله شي که نه یعنې جناب جبران صاحب تاسو وخت نه سم خبر رانه هېره سوه بیا به بل وخت سره وغږېږم ډېره زیاته مننه کوم حاجي صاحب ستاسو له نظره. خو زما په نظر باندې د خلکو پورته کېدل ښایي حل لاره نه اوسي. ډاکتر صاحب هم معلومات ورکړي که خدای نه خواسته موږ د نظام دغه نظام چې تپل شوی یا دغه نظام چې راباندې قبول شوی دی که موږ خدای نه خواسته د پښو یا د ریښې د وهلو هڅه وکړو نو حالات به کومې خواته لاړ شي؟ ډاکتر صاحب هم یو ځواب ورکړي. ډاکتر صاحب مهرباني ګورئ دلته خو اثر موږ ډېر یو مهم مکتب تاریخي کې استو او دغه پړاو د تاریخي کې که موږ هم ولس هم که پښه وښویدله بیا نو بیا د جوړېدل ډېر مشکله کېږي ستونزمنه کېږي. یو فارسي کې یو ځل مثل دی چې څلوېښت چل ګدا در یک گلیم بگنجد دو سلطان در یک اقلیم نگنجد. څلوېښت فقیران په یو گلیم باندې کېناستی سي مګر دوه سلطانه دوه پادشایان په یو ملک سره نسي ژوند نسي کولی غیر ممکن ده. دا باید ډاکتر صاحب عبدالله هم په دې پوه سوی وو او ډاکتر صاحب شیخ اشرف غنی هم زه یم لاوله ډاکتر صاحب دا خو پوه نه شو یعنې دغه ډول یو څه یې وغوښتل د قدرت طلبۍ له مخې څکه راتلونکي ډاکتر صاحب تاسو ته اجازه درکوم چې تاسو خپلې خبرې وکړئ. راتلونکي موږ د لویې جرګې غږ دی چې باید راجوړ شي او نظام د بدلون لپاره څکه هڅې وکړي. آیا ملت رښتیا هم بیا همدغه برخې ته رایه ورکړي چې دوه سلطانه بیا په یو ګلم باندې ځای نه شي او حالات به دغه ډول وي؟ نه زه خو بیا مغه خبر پخوانۍ خبر خپله کوم دا مثلا زه خپل نظر که اوس وایم دا درسته نه ده صحیح نه ده. دا په لویې جرګې که به ولس استازي تصمیم نیسي چې د افغانستان په خیر او صلاح کوم نظام دی اوس موږ په یو واقعیت سره مواجه سو چې دغسې حکومت په موږ تپل سوی دی او دلته نه د خلاصون لار په کار ده څنګه به له دغه حالت نه راووزو او داسې راووزو سرلوړې راووزو او موږ دغه اوسنۍ ستونزې حل کړو. ما خو هغه خپل هغه حقوقي نظر وویلی چې موږ بې لارې سولو او کوم وخت چې قوانین له قوانینو له چوکاټه یو نظام ووته د هغې بېرته خوندي کولو راټولول خورا ستونزمن دی. دوه لارې دي اوس چې موږ کولی شو چې بېرته دلته دا نظام کې دغه ستونزې حل کړو. یوه لار چې تر ټولو ډېره ساده لار ده او ډېره مهمه لار ده هغه دا دی چې ډاکتر صاحب عبدالله او ډاکتر صاحب اشرف غني په خپل منځ کې هوډ وکړي چې دوی دوه پخواني ټیمونه نه دي دوی یو ټیم شي. زه په ډاګه وایم چې ډاکتر صاحب عبدالله په ټیم کې هم یو تعداد هغه افراد او اشخاص کمپین کې شریک وو چې هغوی شخصي او تنظیمي ګټې لري او درلودلې او په پخوا حکومت کې هم دوی ډېرو ناخوالو باندې اخته وو چې ولس د هغه شاهد دی او د ډاکتر اشرف غني په ټیم کې هم دغسې افراد او اشخاص ده چې هغوی په فساد هم متهم وو او هغوی ډېرو ناخوالو باندې اخته وو چې ولس د هغه شاهد دی. دغه دوه لویان باید دغسې تصمیم ونیسي چې دغو دوی تر اغېز له اغېزې نه راووزي د دواړو په ګټه ده دوی به پاتې سي په تاریخ د افغانستان کې که دوی اوسه کولی دا زنځیرونه وشکوي او دوی ځان یو ټیم کړي او دا ډېر اسانه ده دا کار
هغه دا دی چې د اصولو ارزښتونو او پرنسپونو په اساس کادرونه وټاکي، نه د دې په اساس څوک کم زورواکي پورې مربوط دی او څوک په موږ تاثیر واردوي چې موږ دغه سړی راولو. هغه خو بیا د اداره د اوسنۍ اداره د حکومت د وحدت ملي په مراتب به بدتره د اداره د کرځي نه وي که موږ دغه تاثیراتو لاندې باید هغه خپل تصامیم ونیسو. تصامیم باید مستقل ونیول سي او د کادرونو لپاره معیارونه اصول ارزښتونه وټاکل سي. ضرور نه ده چې یو نفر دغه کمپین کې د احمد علي محمود په ګټه کمپین کړي. خدای دوی کې چې دغه وطن طبعي د 15مې مادې د اساسي قانون په اساس دولت مکلف ده چې د ارزښتونو پر بنا کادرونه وټاکي. هغه د پیو هغه کې واچي په یو د لوحي کې دغه افراد او اشخاص چې دا هیڅ مطرح نه وي چې څوک چا پورې مربوط دی او وګوري د چا ارزښت د صلاحیتونو د امکاناتو تخصص او د تعهد پر بنا د تجربې پر بنا ډېر دی هغه دغه کدونو دغه ځایو ته راولي. بل یوه اړیکه بیا هم لرو فواز ورور مو سره په لیکه کې. د مهرباني ګرانه ستړي مشي. السلام علیکم. علیکم السلام. داوال بر شما واندن با دکتر صاحب بزرگوار سلام تقدیم میکنم. علیکم السلام. شما هم خوش آمدین دوست عزیز. بعد سلام بخشین اول تلفن برای خطا نکنیم که باز بخواییم به خبرنگاران طرفداری میکنن از بازی از خاطر میخوانم تلفن خطا نکنیم. هیچ کلا با ساش تلفن خطا نشی که تاسو لوصول نو نوزه او خواهی نخواهی که لوصول نوزه از مجبوره ایم چه خطا ایکم. بله هدف از وحدت ملی وحدت مجاهدی نیست. تا زمانی که مجاهدین تقلب کاری مجاهدین فاسد مجاهدینی که تمام قدرت توسط اسلام این مجاهدینی که تمام اجازه بدین ما ایشون قتل میکنیم. خب دوست عزیز از اصول نباید برایم، از اصول و ارزش ها نباید برایم، ارزش ها را در نظر گرفته و اصول در نظر گرفته شما صحبت کنید. شما ببینید مجاهدین کلی هستن اما اون مجاهدینی که صرف بر مقاومت شمال تعلق دارن اون مجاهدین و بر حق هستن. ضمن اینکه در افغانستان همیشه در طول تاریخ در طول تاریخ ما توسط یک از حزبای بسیار خطرناکی که افغانستان رو به پارچه ها پارچه ها تقسیم کردن اوی بار تنید به جمعیت بود و این ملت به مرغاره های بسیار. خب دوست عزیز با عرض معذرت بحث ما سر عذاب، بحث ما سر جمعیت و حزب اسلامی و سر عذاب نیستن. دوست عزیز رای حل چی هستن از وضعیت کنونی باید ما براییم یک صحبت شوند که واقعا ما بتانیم که رای حل پیدا کنیم. مشکل در تمام بخش ها بودن، اگر مجاهدین بود، اگر در دورای سابق و یا هر کسی آن بودن مشکلات هست، ولی رضای ورونو بس زمون دستون زوده حل پارست که بس وی سنگه کولای شو شرکتی هم دقه و سنه نظام چه هر دول ده دیدی نظام تر شاوه داریگو او ده نظام متوجه دیده کرو چه خپلو نیمگرتیا و تا رسیده نوکری او ملت تا باید حقا چه ورکری چه پا کمپاینونو که وعده و جمعنی سره کری. لکر اصلا بیا و کوئی بلا پختانه هم کام ماسر پر باز که یو خبر مطرح شد تا یو بل خودان لامنگ سره و اقویده چه یو لقانون بهر او یو د قانون خلاف کار وی اوس دغه حکومت له قانون به هر تعریف کرد دغه څه تعریف شته په حقوق کې قانون چې کړه تر په خولاندې شونه هغه بیا به هر تر په خولاندې کول دی دا نقص دی قانون نقص دا هغه چې قانون تر هغه کې نقصي کې په خولاندې کې او باطلي کې حتی موږ یو فصل یو ډېر مهم ماده دی اساسي قانون اوس کابل لخبل پیژاتو کې هغه ویسلیتی بله هغه په نظر کې نه نیسو هغه په شو لاندې کې نقزوی تخلف کو خلاف رفتاری کو لدغه موادونه دا تخلف د اساسي قانون له قوانینو له موادونه یو خو تخطی ده خطا ده اشتباه ده یو تخلف ده خلاف دی ماده دی قانون اجراءات کو چې دا صحیح کار نه دی. بیا منظور مې دا دی چې دلته واقعنم بدون مبالغه دواړه شخصیتونو رای اخیستی دی دواړو شخصیتونو میلیونونو رای اخیستی دی خلکو او دواړو رای ولی اخیستی دا خپله ټول ولس په دې پوه سي د دوی کړنلارې که موږ وګورو کټ مټ یو شی وي ډېر کم تفاوت یې درلودی چې دی اشرف غني لږ اکاډمیک وی لږ عمیق وی او مگر هغه مهم اصول او ارزښتونه چې ښه حکومتداري حاکمیت د قانون فساد له منځه وړل او موږ به په ټولو اجراءاتو کې هغه تعلقات د افرادو دا به په نظر کې نه نیسو. موږ به فقط په اساس ارزښتونو عمل کوو.
مخصوصا ډیر مهم هم دا و چې د ډاکټر صاحب عبدالله او د ډاکټر صاحب اشرف غنی په غیر کې چې حاکمیت د قانون چې قانون به حاکم و خلک دغه ته رایه ورکړلې که له هغې خوا هم لاړل بعضې قومي ملحوظات په نظر کې ونیول سول چې دوی تقسیم سول همدغه کلنلارې پر بنا چې یو ده تقریبا او دی وای چې موږ دغه باید عملي کړو د دې لپاره ښه صالح او پاک کډورونه پکار دي نو بیا ډاکټر صاحب شته درېیم لاسونه چې نه غواړي چې د حکومت پر ریالي شي روان دي ډېر دي اول خو دا هغه دلته خو هغه شبکې دي چې دوی دغه دولت باید ناکامه کړي سل په سلو کې دلته دا شبکې یوازې کورنۍ دي که بهرنۍ هم شته بهرنۍ او کورنۍ سره تړلې دي په ډېره خوشنۍ ډېره خوشنۍ تړلې دي دې لپاره چې اوسو ګورې چې مایل انتقال تورسه نه دی سوی د قدرت د پټاګه وایم چې انتقال د قدرت تورسه نه دی سوی یو رئیس جمهور د بل جمهور رئیس هغه ځای نیولې دی مګر ټوله اداره کاملا پاتې ده پخوانۍ اداره په دولت کې هم په ولایتو کې هم په مرکز کې دغه کړې چې تورسه پورې دیاللس کالو کې د افغانستان په مال ځان او ناموس باندې حاکم وي او دی حتی تر ډېره حده مافیایي کړې وي اکثرا دغه نه غواړي چې خپل قدرت لاسه ورکړي دوی باید دغه نوې برنامه چې قانون اول د قانون له حاکمیته دوی داسې ډارې کړي لکه چې وایي دا چې دا په فارسي کوي کې مسکې جن از بسم الله مې درسه شیطان له بسم الله نه ډارېږي دوی د قانون له حاکمیته خورا ډارېږي نو په داسې حال کې چې دوی بیا هم تر اوسه پورې په واک کې دي اغیز هم پر دوړو ټیمونو باندې شته در ول ټیمونو استلام له ماسه کنه د سره یاد کی خو بیا هم یاد دي بله نو څنګه کې دای شو چې موږ حل لارې ته ورسیږو په داسې حال کې چې دوی هم بر لاس دي اوس ما هم دا ویل چې دوی دغه دوه شخصیتونه که غواړي چې وخت هم ډیر تیر سوی دی که دوی غواړي چې بریالي او سرلوړي ولست راوځي دی په لږه غیز نه ځان خلاص کړه پتنګ رو له لوګر څخه موږ سره په لیکه کې د مېرمنې ګرانه غرور سره مشه سلام علیکم برادر علیکم سلام خوش آمدید ډاکټر صاحب محترم هم عرض ادب و سلام علیکم سلام باز هم خوش آمدید مېرمنې پتنګ سم د ولایت لوګر بفرمایئ دوست عزیز بفرمایئ هوا در وخت کې عامزای صاحب عبد الله صاحب کمپاین میکرد رو وخت بایانه های که وعده هایی که خلاف قانون بوده برشان مشکل زاب زده در وقت چطوری وعده ها را به این مردم های زادن که حالا در اون مشکل ماندن آیا حالا میتونند یک قدرت بیشانه هست که از یه علاقات خود را بیرون کنند و مطابق قانون حقی که ملت ادا کنند غیر از علاقاتی که دوری از یار احیاته کرده دستای خارجی بایانه هست یار به کار با بیغالیشان نمیمانه که ملت خدمت کنه یا خیر دیر از یاد تمنا کنم تشکر دوستی عزیز دکتر صاحب سر عظیمی بحث ها صحبت کردن باز هم انشالله بعد پرسش شما جواب میتن دکتر صاحب زیاد پختن هم مطرح هم کرده چه بخوانی بول اسمه شده امنیتی ترون مخالف و او گیده چه امریکا باید پزین و موارد رو که افغان ملت تجمنی ورکی چه عملا بیادل تم رسته که بی هغه نو روسه به امنیتی ترون لاسلی که بی اگه یه وقت مثلا هم یاده که چیر امنیتی ترون لاسلی کشین و امریکا با بیا د سلبین په توګه ناست وسی او دغه ناخواله به په افغانستان کې ګوري او هیڅ اقدام بنه کوي اکتیا هم موږ حالات تمنګ نه رسیدل چې امریکا اوس د خیر په غونډه ناست ده او هر څه غواړي چې د خپل په ولکه کې ونیسي خو دغه ډول یو ګډ عوامات نظام موږ ولرو افغانان چې تر ډېره حده پورې پیټ سو نشي د کاري څه بیاوه مسأله یو موضوع په دې لاس کالو کې چې ډیره مواجهه وه یو تیزس حتا دا علمی ترمینولوژی که سلا استعمال که یو تیزس چه ده مطرح که اگه واقعی بینانه او در اختیار تیزس اگه داره چه ده افغانستان سوله ده امریکی او ده پاکستان بلاس کرده حس بده که شک نسته چه خارجی بود ده امداده مگر ده نیمگره ده ده تلا خارجی بود ده داخلی بود ده چه تاکون که نقش لری اغه حکومتداری دی فساد لمې زوړل دی قانون حاکمیت دی کته ولستا سره ولاړ نه
ته 2000 کړه امریکا هم تل تاسو رملا وتړي پاکستان هم لا وتړي دغه طالبان راوړي تاسو ریکینی او تاسو پخلا کیم جنگ نه ختمیږي دا رنبر تاسو وای ادا تاریخ کولای دی کبی عدالتي ک ظلمي ک فسادي او ک خلکو تیری کیږي او په خلکو ظلم کیږي خلک یو بل مرجع دی د پناه پیدا کوي یو بل مرجع دی عدالت غوښتنې پیدا کوي هغه ته پناه وړي او دا مراجع جوړیږي پیدا کیږي هم خارجي لاسونه جوړوي او هم په داخل کې طبیعي شکل تاسو پرونه طالبانو سره دغه ډول اندېښنې نه وي لکه نن چې سره شته دي په خپل د نظام کې په خپل حکومت کې یو ډول بې باوري دغه اندېښنې ښایي پرونه طالبانو سره نه وي خو نن سره شته فکر نه کوي چې رښتیا هم دا بیا د کرزي خبرې وي چې امریکا به د خیر په غونډې ناست وي او هم هر سبب یې ګور زه فکر نه کوم چې امریکایان دلته ما اوس تر یو حده سر نه اخلاص وي په دې باندې چې ادام پیدا لدین روس سره خیر په غونډې کې نسل دی دوی دی ملي ګټو سره همغږي لري دې لپاره چې بعضي اقدامات چې وسول مثلا د نظامی رهبری دی پاکستان چې دلته تاګورا تک شروع کوو د اجمل یو کړل چې موږ طالبان تاسو سره کینو او بدون قید او شرط یې کینو او کنه موږ دوی کاګو خپل ملک دا غ خلاص په درې جملې کې هغه شی چې د نتیجې ټولو دغه تاګورا تاګو دکې په دې هیڅ شک نشته چې د امریکای لاس و د امریکای هدایت او پاکستان ته جدا کار وک د دې کلیسه په خبر پیښه سمه و چې امریکا که وګوري د کولی سي چې په افغانستان کې سول راوړي نو دغه کار ته اوس وخت دی خنه د پیدا سوې د موږ داخلي بود ډیر وران دی داخلي بود د موږ به خو وران دی چې دا کوم غنو جوړو موږ لوی جفا کوو له سولې سره او سبات سره ډیر زیات مننه کوم ډاکټر صاحب وخت مو پای ته ورسید خو بس ای کاش کې وخت مو ډیر دلته ان شاء الله شي نور موضوعات باندې په هم خبرې کړو خو راتلو کې به ان شاء الله بیا خبرې کوو ان شاء الله تر نو دونکو لته سو هم یو دنیا مننه کوم تر بیا هم پلو یو بخون کې چې تن تلاس پارم خا دا سو کال اوس